دغه رمضان المبارک کې سلور کارونه خاص طور باندې وکي، دو کارونه د خپل ځان لپاره او دو کارونه د الله رب العزت د رضا لپاره. او دغه سلور کارونه نبی کریم صلی الله علیه وسلم په یو حدیث مبارک کې هغه بیان کړي، او ته هغه حدیث راوي حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ دے. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائیں چہ پدغا رمضان المبارک کے سلو کارون خاص طور باندھے اوکی، دو کارون اللہ رب العزت رضا را پارا او دو کارون خپل زان دا پارا. سمر پا تفصیل او سمر پا وضاحت سر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرے دے. دو کارون اللہ رب العزت دا پارا داری چہ پدغا رمضان المبارک کی مونگ تپکار دار چہ ڈیرہ ڈیرہ کلمہ طیبہ یعنی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دا کلمات پہ ڈیرہ ڈیرہ وایو، او دویم نمبر استغفار یعنی استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ دا استغفار پہ ڈیرہ ڈیرہ وایو، او دو کارون دا خپل زان دا پار اول نمبر چہ اللہ رب العزت نے جنت پہ طلب کو، او دویم نمبر کار چہ اللہ رب العزت نے پہ دا جوزہ دا اور نہ پناہ اغواڑو. نو دا سلور کارون دی چہ اللہ رب العزت نا دو کارون دا اللہ رب العزت دا رضا را پارا او دو کارون دا خپل زان دا پارا دا سلور کارون پا دا رمضان المبارک کے خاص طور بانے کو. گوری خلق وی چہ دا ہر سیس خپل خپل موسم بھی اس دا پروٹو موسم دے، پا دے کہ جزا من تاجران چکم رونے بھی اغیی پا کے دے کے گٹی کئی، او ورپسی بیا دا سبزیان و موسم دے پا آئے کہ ہم چکم زمیدار رونے بھی زمان اغیی پا کے گٹی کئی. نو دا رنگی اللہ رب العزت دا من تا ہم دنی کو یو موسم یو سیزن را کڑے، پدے کی با اللہ رب العزت دا مونگ دا خپل گناہونو آغا معافی والو، پدے کی با دیر دیر نو کئی کو، او دا ما جی تاستا کم سلور کارونو کل دا پاکی خاص طور بانے دا سلور کارونو کئی. اللہ رب العزت دا مونگ دا باری خبر بانے دا عمل کول توفیق.